په 13 هفته کې چې شیخ صاحب شهید کړي شو نو د هغه د تعزیت د پاره چې کم غټ غټ علما تشریف راوړي نو په هغه سلسله کې پرون زمونږ د جامع صدیقیه کراچۍ چې کوم محتمم صاحب دی حضرت مولانا منظور مینگل صاحب حفظه الله هغې د تعزیت د پاره تشریف راوړی نو 400 ته لاړه بیا حقانیه او دا ټول جمعرات او جمعې دلته دی بیا به واپسی کوي نو هغې چې د شیخ صاحب په باره کې کومې خبرې وکړې نو دا داسې عجیبه خبرې دي چې دا په دې زمانه کې خلکو ته د دا باره کې د سره پته نه وه نه د پښتنو ته پته وه هغې فرمایل چې زه که برطانیې ته تللی ما که زه د دنیا هر یو ملک ته تللی ما هلته چې ما سره څوک میلو شي نو ما ته به د شیخ ادریس صاحب رحمت الله علیه تذکره خامخا کوله او وی ما ته به یې وی چې یاره د سره چې دی نو ما په څه طریقه باندې میلو کې او مونږ سره څنګه میلو شو وی زمانه به تپوس کوو وی ما ته به د شیخ صاحب پته هغه ټایم کې ولګېده چې دا څونه عظیم شخصیت دی او دا څونه غټ انسان دی چې د دنیا ګډ ګډ ته د دنه خلک خبر دی او دی خلک پیژني دونه قبولیت دته الله ورکړی دی او بیا په هغه مخکې هفته کې یو عجیبه خبره په هغه تېر جمعې په بیان کې موکړه چې شیخ صاحب ته الله داسې یو عجیبه مزاج ورکړی چې وایي په کراچۍ ته راغلی کراچۍ ته نو باقاعده چې دی نو یو کس ورته دا آفر ورکړه چې شیخ صاحب تاسو خو چونکې په پردو مدرسو کې درس کوئ نعمانیه چې دا هم ستاسو مدرسه نه ده او حقانیه هم نو تاسو لږ چې څومره خرچه ستاسو په مدرسه باندې کېږي 1 ارب 2 ارب 15 اربو پورې خرچه که پې راځي زی برداشت کوم تاسو ځان له یو خپله مدرسه جوړه کې وی حضرت شیخ صاحب رحمت الله علیه ورته وفرمایل چې حقانیه مدرسه زما د استاد مدرسه ده او د خپل استاد په حکم پکې زه درس او تدریس کوم نو هغه هم زما د استاد مدرسه ده داسې شوه چې زما خپله مدرسه ده او جامع نعمانیه او تمانځي هم زما خپله مدرسه ده دې کې پردی مدرسې نشته وی هغه ته د هغه پیسو انکار وکړه د دونه پیسو مونږ ته که یو سړی 100 روپۍ ونیسي که نه مونږ هغې ته نه ټینګېږو او بیا لکونه هم نه بیا کروړونه بیا دونه په اربونو چې ستا په مدرسه خرچه راځي زه کومه دونه پیسو ته زړه نیول دا ډېر مضبوط ایمان دی له پکار دی ګورې او دا د هغې د مرګ نه بعد دا خبرې بیا چې دی نو رامخې ته شوې او خلکو ته مخې ته راغلې